بخاری ذکر کی اور تجدید ایمان وبارد جہاد کے باون الجہاد من الایمان اور رمق کی قیام لیلۃ القدر ویلی اور رسم سیام ذکر کی، لیکن بڑے وسط کی جہاد مناسبت دار ہے۔ جہاد اصل کی بذل الجہود فی طاعت اللہ، پل کوشش صرف کو اللہ طاعت کی نارگل قیام لیلۃ القدر ذکر کا لیلۃ القدر دوپارہ جہود پکار رہے ذکر جاگائے اور خاص معلوم اشپن ہے جس باغ اشپوانے سے عبادت کی کوشش بکئی دپار دے ادراک لیلۃ القدر قیام لیلۃ القدر آغا انسان کوئی چیز پاغ کی مادر جہود موجودی ذکر کے ترغیباً ذکر کی الجہاد من الایمان اور جہاد عام دے چاہ بذل الجہود دے برابر خبر ہے کہ نفس سرئی بدن سری مال سرئی، لیکن دیدے کی دے خاص مراد دے چاہ قتال فی سبیل اللہ ہے۔ لیکن حدیث دے حرمی ابن حفص داغ نم دے حرمی کل نسبت ندی نم جوڑ کی عالم ناغ استاد عبد الواحد ناغ روایت کی دا عمارانہ داغ استاد ابو زرعہ ابن عمرو بن جریر ناغوی ما ابو رضی اللہ عنہ ناوری دری عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال آغا فرمائے دی ان تدب اللہ عز و جل من خرج فی سبیلی انتداب دا ندب نماخوذ دے ندبا اصل کی دعوت تو ہوئی، انتدبا دعوت قبل تو ہوئی، لیکن دل مراسل معنی تکفل ذمہواری اغسل دے اسے دعوت قبول کی معنی ذمہواری قبول کی ذمہواری قبول کرے دا اللہ تعالی دا غچا دا پارا چوزی دا اللہ دا دین دا پارا خروج فی سبیل اللہ اگر رسول عظیم مراد تنسر معنی دا قتال پر نیت دا قتال فی سبیل اللہ دا پارا جو سڑے اوزی اور دامینس کی جملہ معترضہ لا یخرجہ الا ایمان بی اور تصدیق برسولی بحال پدر سے حالت کے چنو باسی دے سڑی لرد کور نہ مگر ایمان پما اور تصدیق در رسولان زمان مانے ایمان پر سڑی کے موجود دے مخنا دا ایمان دا باعثیت دا وجہ دے خروج فی سبیل اللہ کی دیزن دا ثابت شچار کل ایمان سبب دا پار دا خروج دا ظاہر شچدا جہاد دا ایمان نے وجود شو لکہ کل سببی دا پار دا وجود دا جز پدی کی اشارہ شوتی دا جکم سڑی کی ایمان نہیں اللہ دا غب توحید باندھنے دارنگ تصدیق دا رسولان میں نہیں نو دا خروج فی سبیل اللہ بیان ہے معلوم ہے دا خروج فی سبیل اللہ دیتا ہوئی کہ دا ایمان دا توحید دا نشر شاد دا پار سڑے کوشش کی اور تصدیق دا رسولان چی دین کم رسولان راوڑے دین اسلام دا غیر دا اشاعت دا پار کوشش کی دا امینس کی جملہ مترزہ شوا ان نرجاہو دا مفعول دے انتدبا دا پارا اور رجع یرجع دیکھ دو مصدر دی یو دی رجوعا ناغ لازمی راضی ایو بل مصدر دے رجعا دے رجع یرجع رجعا نا متعدی راضی دد مانا متعدی دے چھ زبا واپس کو ماغ لرا
کور وتلې نو الله یې زبه واپس کوم څنګه به واپس کوم سره د هغه نه چې حاصل کړي وي د ثواب یا غنیمت معنی کرے چې شهید نشي مړ نشي واپس یې الله کور ته را لیږي پرې کې دا او غنیمتین کې او تمانه الخلوی معنی جمع جائز د چومبه ثواب وشي مې غنیمت وشي او کله صرف ثواب وشي او غنیمت ونشي او ذکر راوړي چونکه سړی نیت هم خدای باعث ایمان دی نو بغیر د اجر او د غنیمت نه ستش تور ناراضي یا خدا شو او ادخله الجنه یا ودار چې زبې داخل کم جنت ته په سبب د شهادت یا وکور ته روغ راشي یا به شهید شي د مطلب چې شهید شون جنت ته وځي مخکې او دا غلوی فضیلت د لپاره د جهاد فی سبیل الله من یقاتل فی سبیل الله او یقتل فیغلب کم سری چې قتال فی سبیل الله کوونه دی یا قتل کړي شي یا غالب شي نفسانوتی اجر عظیم خامخاغت ثواب حاصلی پری کی ہر جانب تک کامیابی رہا اس دی حدیث کے اوبر ٹکڑا بعض قواویلی چدا ہے اور روایت مستقل رہے ظاہر دار سے بس دی حدیث کی دا جز گرزی دلے جہاں دلالت کی بیاپ فضیلت د جہاد اور خاص کر د شہادت غدار چې ولولا نشق علی امتی قول د نبی صلی الله علیه وسلم نے اور الله لا راسی او لفظ حرف دے چې د نرسو دو جملې لکه شرط او جزائی ولیکن په وخت د وجود داول کې ثانی منتفی دا قاعده ده لکه شیعاګانو دا قول جوړ کړو نه کې وتا سوې چې لولا علی لهلک عمر او شیعاګانو جوړ کړي لولا لپاره مثال وي نو دې کې انا شق علی امتی دا بتایل د مصدر سره ده وا شق مراسلی مشقت چول مشقت چول مراد دې کې نه بلکې خوف دې ځکه نبی سلام جہاد کے تللو کی مشقت نشته خو خوف شته د مشقت بخل کو بلکہ کے لفظ د مخافتی مقدر ہے کرنے یر زما د مشقت تشولنا بخل امت نو زبنوے کی ناصل شات د حص سریه د جہاد نہ لیکن چونکہ د مشقت نہ یریگم زکا ہر سریه سر نظم حاصل لا شکا سرین مراد لخکر دے چاغ جہاد دپارہ لی گلی کی اکثر سریائی سے نبی سلم کی پخپلا نہیں اور غزوہ کے ورے پخپلا مانا دیدے کہ عوام دفقی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہاڑ لخ جہاد کے نہیں اطلع کا مجھے پار جہاد کے نہیں اطلع مطلب ہے چیدہ ذکر چیز جہاد ثواب کم نے وہ ان جہاد ثواب کم نہ وہ لیکن بلا وجہ دے کہ مانے آدھا اغدار کذب ہر سریے کتلے زنبا دکھے دیں بیا ہر امت زما امتیان بمتلل کریں صحابہ بدلل لیکن صحابہ قتل جی نبی سلم کلزین دی بہت سرخام خاصی اور خاص کر کل سورہ توبہ آخر نازل شو چراسنگ نبی سلم زی ہوتا سو بات کی ہے نا وہ بات کی نو اس سے صحابہ ہر جہاد لذی نہ کو مشقت پہ پروزی کر تدبیر منزل د کلی وغیرہ نظام ٹول خرابی کی چٹول جہاد لذی ندی کی مانش و د فضیلت د خروج فی سبیل اللہ کہ نبی سلم آخذ ذکر نظر تلے چرے خواہ مشقت امت بار مشقت رات کنی وطل فی سبیل اللہ دار سن چتکار نو کنے یر زما د مشقت چولو بخل امت
زبنوے کے ناستلش رستو د حصریے نہ لیکن چونکہ خوف تو مشقت دے جیسے ندا امتیان بغیر ٹول ب جہاد دزی تو نظام خراب شي در جملہ کی فضیلت د جہاد ذکر شو اس فضیلت د شہادت ذکر گئی ادا مستقل جملہ دا زدہ ارمان کم کہ زر شہید کرشم فی سبیل اللہ بیار جوندے کرشم بیار شہید شم بیار جوندے شم بیار شہید شم اور تمنا دے اسی د نبی صلی اللہ علیہ وسلم د طرف نہ دا سری دلیل دائے پہ عظمت شہادت فی سبیل اللہ ډیر عظیم شان مقام لو ودت ان اختنا او بیا داولی وی چې بیا ځکه چې په دې کې ثوابونه ډیر دي چې کله دې مرشي نو دوی چې زری بیا ژوندې شي چې بیا ز شهید شون نور ثواب به حاصل شون بیا نور ثواب حاصل کړي نور به حاصل کړي بل حدیث کرائی چې دا شهیدان دغه څه تمنا وکړي کنه پس شهادت نه چې الله وو ته تاسو غواړئ نو دی وایي موږ دا غواړو چې موږ دنیا ته بیا واپس کشي شهیدان شو اور رسول الله نے نبی صلی الله علیه وسلم چې دا تمنا کړی نو دا تمنا خدا پورا شوی نه ځکه خو شهید فی سبیل الله نه کړه نو آیا د شهید ثواب د نبی صلی الله علیه وسلم نه اوچت شو سر جوابدار چې نبی صلی الله علیه وسلم هغه شهید شه دا موت د شهادت ته دا خطول ژوند فی سبیل الله وکړه فی سبیل الله आवाज دې نه وي میدان او معرکه ته سړی لړشي او کشمیر ته لړشي نتش پاروز پر دعوت کی مشغول ہے تبلیغ کے درس و تدریس کے ندام فی سبیل اللہ رہے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو یہودیان زہر اور کڑو یہودیہ خزا اور داغے دوجن نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیمار شو ہر سفر میں شبرالا پاوا بیماری رالا نو آخری وفات شیر داغے دوجی دا دلی سے بڑے جام شہید شیر ہے لیکن تم رضا کہ ٹک دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا ارمان کو کہ قتل دشی حقیقتاً لیکن بل طرف سے بل مانے دین اجت اللہ چون کے دے آخری نبی دے ٹول عالم خاتم النبیین دے نو کدے شہید شوئے نو شہید خواہ حالت کی چھ دین ہو کمزور شکا چھ دا آخری نبی دین کمزور شو ہوئے نو بیا ہو دین اڑ بیا راتا نہ کر پدیو جزا تمنا حقیقی اللہ اخبر نبی نے پورا کرے کہ اللہ پخبل حکمت خپوئی ہاں دا حدیث مکہ تیر سے امام بخاری راڑی ذکر کرے جہاد کی ذکر کرے 309 کے بیاش پک سوا پنزلس کی بیاش سلور سو سلویخ کی نہ سلور سو شپک کی اور سلور سو سلویخ کی کتاب توحید کے ذکر کرے یول سوا یولس کی اور بیا یول سو دولس کی اور خاص کر دا حدیث دا رستنے ٹکڑا دائم جدا پر جہاد کے ذکر کرے 392 کے اور دارنگ سلور سو ولس کے باب د تمنی رشادت کے ذکر کرے یو زر درو یا کے بکر تراوڑے ادا باب دی باب تطوع قیام رمضان من الایمان دا حدیث مخ تیر شوی ہے قیام لیلۃ القدر من الایمان اور صح دار چی دا پر مخکنی حدیث کے دا ٹکڑا دا کہ من قام رمضان ایمانا واحتسابا داریں گے من یقم لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا یا اور پس دریم من صام رمضان ایمانا واحتسابا دا باصل کی وہ حدیث سے لیکن امام بخاری اگر دیر پارے سے جدا جدا تراجم پریبان منعقد کی
دیو جن ہر یو د پاره جدا جدا ترجمه کې خاله او دومره اصلاح حدیث برسو کتاب سوم کی راضی 209 شپیته کی دارنګ 200 کی اداینه مخکې 255 کې یہ باب کې بس دا ذکر کی یہ قیام رمضان چې د شپې عبادت ته دا د ایمان جز ده یہ باب کی دا خبره زیاتی ثابت شو چې کوم اجزاء ایمان ني نو دا ضروری نه چې فرائض دي د نفس عمل کا فرائض دي او کا مندوبات دي نو هغه د ایمان اجزاء دي ځکه امام بخاری دی لنو یې خیر تطوع او په دې کې دا تفسیر وکړه چې قیام رمضان چې دا فرض نه دی واجب نه دی تطوع اسی سوی چې سو کې په خپل رضا باندې کوي او شرداري چې په کولو کې ثواب خامخایي او پتر کې راغی عذاب نه نو دا قیام رمضان دے مانا تطوع دے فرض نہ دے واجب نہ دے صرف دی کہ بیاروسو اختلاف دے چر سنت ماکدہ دے او کنہ دے چونکہ استمرار دا نبی سلم دا عائشہ رضی اللہ عنہا بروایت کی نقل دے چې نبی سلم هغه یولس رکعات تنلی پریخي په رمضان او غیر رمضان کې صبراش چې نبی سلم په عمل باندې دوم استمرار او دوام وکي نخام خاغ سنت ماکدہ ہوئی تر دې چې احناف هم دا تصریح کړي احناف کی ابن حمام فتح القدیر والا غم ہوئی کہ قیام رمضان کی 78 رکعات سنت مؤکدہ دی ادا باقی شرے ناغوی دا مستحب کم چې صاحب ہدایت ہوئی کہ پدې شلو باندې اجماع دا پدې خو فتح القدیر هم خبره صدا دی ولی مړه او داغ بڑے ناراض دی تنبیہ علی مشاکل الہدایہ ابن ابی العز شری کړه خو سب بدرد ته ویلی چې تا د چاوی دی دروغ وای چې اجماع چې بس شل رکعات انو ټول اقوال مسکت او غرض امام بخاری میں چې دا تطوع ده ان فرض واجب نه ده سنت مؤکدہ ایبا قیام رمضان آغا قیام لیلت رمضان توئی مضاف دے کی بل حذفی چاہے رسو خلق نم یہ خیر تراوی اگر سے با وقت دانم نو کیونکہ حدیث ابو رضی اللہ عنہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلی من قام رمضان ایمانا و احتسابا سوک چیز رمضان پشپا کی عبادت کی اولی کی دوجد ایمان نہ کی بدبان باعث شر ایمان کنی دشکی قیام دلوے تکلیف دے اور ایمان دو جن آسان شوئے دا ایمان تمیز دے دوجد ایمان ایادی تحال ہوئی ددی پدا سے حالت کی چدے مومن دے پاول غور دے لیکن دا دلالت ددین ثابشی چدے ایمان دوجن دے قیام کی ایمان موے سبب سے پار دے قیام سببیت دلالت کی بجوزیت بان بیا صرف مومن نه چې مومن سره د بس تراوی کوي او حالدار چې مقصد بیا تراوی نه مقصد اجرت غسری په خدمت باندې په تراو باندې نه واحتسابا د وجه د دین چې ثواب غني بل مقصد به نه داسې سړي لره غفر له ما تقدم من ذنبه در تیرشی گناہوں نے اللہ معافی مخی تحقیق تیرشو سغائر بل باب دے صوم رمضان احتساب من الایمان دام دائے بشان تشو کیونکہ حدیث ابو رضی اللہ عنہ خداری و سند کی خام خاص فرق دے کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من صام رمضان ایمان و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه غردی کی وہ حکمت تھی کہ لیلۃ القدر بارکی ویلی من یقوم ال تک فعل مضارع ویلے
اور د نور ابواب کی فعل ماضی ہوئی چې من قام من صام دیکھیے وہ نقطہ دار چې هر چې ليله القدر دی نو دا سره دا غاله ویږي چې قیامت کو شدا لیل خو ته معلومی کا نو ليله القدر خو معلومیږي نه نو ذکر فعل مستقبل ویل شي اب عقیدہ نور صوم رمضان قیام رمضان کو معلوم سی نہیں ہاں خطبہ ربط موقع سردار ہے کہ وہ ہم دفقی چې ګوره قیام او جهاد دا د ایمان اجزا دي دا خو ډېر ګران ګران کارونه دي په دې باب کې دا غي جواب ورکړي چې نه دا آسان کارونه آسان دین دی دین یسر دا په ګرانوالي عمل کول نه وکړ نو دې کې معنی ترغیب عمراله ګوره قیام کوي جهاد کوي روزي رمضان نیسه او دا آسان دینو غاڼه ځکه دا آسان دین دی ځکه بابونه دین یسر او مقصد ویروس راځي دا حمل په تقدیر د مضاف سره دی دین یسر معنی ذو یسرن دین صحیح دا خاوند آسانتیا ہے دیکھیے اور روایت تے اشارہ کی کہ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم احب الدین للہ الحنیفیۃ السمحہ دا حدیث دے صحیح دے معلق راوڑے بلا اسناد بخاری کتاب دینے ذکر کرے اور دومره چې زبل کتاب دے کتاب ادب المفرد پائے کی راوڑے اور امام احمد مسند کے ذکر کرے داڑی اور صحابوں نقل لے عبداللہ ابن عباس نم جابر عبداللہ ابن عمر ابو رضی اللہ عنہ دین دا نقل لے احب الدین معنی ډیر محبوب پادیانو کی اور احب اس میں تفصیل لے قانون داری سے تفصیل کو متعدد کی راضی کا الدین کو مفرد دے سنگ ویلی کی احب الدین صحیح قولداری سے الدین بمانے الادیان ډیر محبوب دا دیان نہ اللہ تعالی تا عصر الحنیفیہ غدین دا توحید دے ورادیان پر دنیا کی اڈیر دی تو کافران ایتم خلق ایتم دین ویلی کی لکم دینکم ولی الدین لیکن آخو اللہ سریس دائے تعلق نشتا ذکر الحنیفیہ اگر دین اللہ تدیر محبوب شپائے کی حنیفیت دے معنی توحید کامل لے کہ توحید نہیں نصر آیتم کا دینم نوائی بنا پر یہ ټول انبیاء دین آخو دین توحید دے لیکن بیا اور پسوی سمحا اگر دین چی بیا آسان ہم دے ورزے کی تحقیق اصل کی دار زمون کہ اشارہ شو دیتا چی دین خو یو دے اصل کی جا دین توحید دے ټول انبیاء لیکن بیا زمونگا دین پا کی سمحا دے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دین تا آسان ہم دے کر دے سرو لگے دا دین و مانے زمونگ دا دین اسلام سکم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرے پدی کی اسر دے دلیل پیدا دے دا دین توحید خوب یہود کیوں ہوگا لیکن پائی بانے الاسر والاغلال سختے بکا ہر گلے چی ہوئے لشو چی ادیان ډیر دی او احب دین اللہ تبکی دین دا توحید دا محبوب دے لیکن دین سمحا چې د محمد رسول اللہ دین دے دا ټولو نه احب دے نو ګوره دا کتاب الایمان سره مناسبت راځي دا چې په دې دین کې دین سره دین توحید چې دین اسلام دی لیکن په دې کې درجات دي په دین اسلام کې د مخکنو انبیاء او دین هم ټیک دا الله ته محبوب لیکن زمغرا دین چې محمد رسول الله به راتل کړي
نو دا د ټولو نه حب دے تفاوت پکې نه کنا الایمان یزيد و ينقص فرق پکې راځي الحنیفیہ دا منسوب دے حنیف تھا حنیف کی حنف کی ماند مائل کی دلوی اور سرد نے ماند استقامت ام پکی جو سڑے دی او دین باطل نہ معرض اعراض او کی حق طرف تو بائے مستقیم شندے تا حنیف ہوئی در ټول انبیاء دین دے صرف د ابراہیم علیہ السلام نہ دیکھ مجھے تعجب نہ چاہے اعتراض کو بر احناف ہو کلی خپل نسبتونو کلی کلی چے مدرسہ حنفیہ یا ځان دلی کی حنفی حنفی کو زمون پنی بانے نسبت سے حنف تھا حنیف تو ہونا شو حنف تھا شو اور حنف چرا کو کوگوالی تو بھی خالص دا حنفی اور حنفیہ نسبت سنگ جو کرے ہوئے یہ تم سر سکڑا کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نو پائے کہ وہ حنیفہ ہو کنا ابو حنیفہ حنیف تا نسبت کی خوب بل یہ بکار دا حنیفیہ اور حنیفیون ادیم نے یہ لڑے کا نو حنف تا نسبت سنو زان لڑا حنف مانا اسو کو رہے چلتا کہ حنف حقوق تا ہوئی بس یہ نو نظام خوشحال کری تحقیق نہ گئی حدیث لے عبدالسلام بن مطہر روایت کی عمر ابن علی اور روایت کی مان بن محمد غفاری اور سعید بن ابی سعید المقبوری مقبوری ذکر ہوتے ہی دے بس جان لے مقبرہ کی او کور جو کڑا ہے کہ وہ سیدھا خلق بڑے مشہور کڑا اسو کوئی نہ داد نبی وسلم دا قبر سر ہر وقت کے ناس تو بس فضیدنا نہ محدثین بڑے مشہور پیزا مقبوری ہے روایت ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان الدین یسر اور دے لفظ کی دو توجیہ یو دا جملہ خبریہ دا بلدا خبریہ بمانے انشاء دا جملہ خبریہ دا مانے چی الدین یسر دین آسان ندی کے واقع توجیہ کے ولی بدے اعتراض آئی چی دین پہ یہودیانو کم دینو کنا و حنیف دینو پائی کہ وڈیر سخت ہے قرآن کی بخولے ویلی اسر دے غلال پکی نو دا غی معنی دا شو چی الدین معنی آغا دین چی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بایرات للکڑی الف لام احدی دا آسان دے بنسبت دا نور ادیان دا انبیاء دا جملہ خبریہ شوہا اور قرآن کی تائید سے ما جعل علیکم فی الدین من حرج ملت ابیکم ابراہیم دی دن کی تنگسیانی آسان ایادار چدا جملہ انشائیہ دا دین آسان دے مانے پر دین کے دین حق کے چو گورے نہ دے کے عظیمتم شتا اور پدے کے رخصتون مشتا دین صرف عظیمتون نہیں پر دین کے رخصتون مشتا چاغے آسان احکام ہوئی اور بل روایت کہی اللہ تعالیٰ غواڑی سے دا رخصتون بانے خلق رات للو کی لگ سنگ سے عظیمت بانے خوشحالی ہمیشہ با عظیمت عمل میں کہو کل پر رخصتم کا دائے مثال دارے لگا جمع رہے تو موزید سرشتہ جرا بیشتہ وانگون دیتے اخپین زب ٹھیک دا با عظیمت دے عملو کو او کله چې موزه او تواچی جوړاوي واچي او پای باندې مسکه نه دا یسر نه یسر ولې نه کوي رخصت باندې مراد دل کو الله به خوشحالي او امام اجازت ورکړي ګور دی نه کوي اور آدھی اس چیز کشتہ پینسی دی او لنګ دی نو پای کې خو شریعت رجل د پاره خدا لري چې د گیټو نه بره دي اس پدې کې عظمت داري چې تر نصف الساق کی بالکل تو پنڈا ہی نہیں ماری لیکن رخصت پہ گدارے سی گیٹے تے راکو جو خوشی گیٹے پہ کس پہ درخ کا رہی پٹا پکے نہیں بس آرے ہو سڑی اور لنگواری ہو گئے نصف ساخت چتکڑی الگ پازی میں رخصت میں عمل کرے گا
وہ گیٹے میں پٹا ہے ایسے نورم ایسی جو نشتا حدیث بان عمل بکار ہے خار کلچی دی رستنی جملہ کی دا مطالبہ شی یسر بانتا سو عمل کوئے ہمیشہ با عظیمت میں کوئے ولی کلب تو با عظیمت عمل کے نو بیا کمزورش نزدیک اور پسی جملہ راوڑی ولن یشاد الدین احد الا غلبہ اور شاد یشاد د شدت ماخوذ دے مقابلے فی شدت تو بھائی مفعول لگا د شدت مقابلے تو اور دین بعض مفعول ہے اور حد فاعل ہے لن یشاد الدین احد اور ترکیب غور ہے نسبت دیوانی سے دین نو ویلی سے اور بیابا نائب فاعل ہوتا ہے بیا حدن پارا بجودا فعل لواس نہ لن یشاد الدین احد مقابلہ نہ کی د دین سره په شدت باندې یو تن ماندا سوکا مقابله نه کوي د دین سره په شدت کې یو تن شدت کی سمانا چې په ځان باندې په دین کی سختی کی دي او زبدا کوم دا یو قسم مقابله شوکا مراتنا قصد جاب عظیمت ہمیشہ عمل کی اور چرے پر رخصت بنے عمل نہ کی یا نور داسی مشاہدے شروع کی کہ پائے کہ بزان سختی راولی ہمیشہ مثلا ٹولش پمنس کی ہمیشہ روزی نسی دا مشاہدہ بے اسڑے کئی سو وقت پورے لیکن اللہ غلب مگر دا دین بپی غالب شی دین غالب شی سمانت دے با عجز شی دایت دوام دیر کرت داسی جی اسڑے مثلا ٹولش پہ عبادت کئی اور رخصت بنے عمل نہ کئی اور دو نبی سنت خاص کر پائے بنا عمل نہ کئی نبی آخر دے مقام طور سی جدا سی کمزوری سی بیس نے شکولے یا اسڑی بزان میں نور امددین او سخ حکم یہ ہے ہمیشہ روجی نسم نبی ادا سی وقت توراشی کمزور وشی کہ بیا باغ فرضی ہم نشی نوے یا سخلق دی جاد اشپی ٹھیک دے عمل د خیر کی ٹول اشپا لیکن یہ اشپت وشپی بہو کی بیا چ گورن بیا سار منزلم نہ پاسی دین پہ بیا غالب سی کر داریں اسڑے بدی عمل کی جرز نکاح نہ کم وعدہ نہ کئی نہ آخر شاوات کل ادا سے غالب شی کہ نور فواحش کے بپروزی نماند اللہ د دین مقابلہ پر ارتکاب د شدت سر نہ پکار بلکہ اختیار د یسر پکار زکو یہ فسد دیدو اس یو بل خبر ہے کہ بل خبر ہے یو باعث سڑے دے افراد کی نماز تفرید کی نہ شدت چکون دے افراد کی حد نہ تیرے دل کی پزان سختی دی اور بل چر بیا اس نے کہی نہ داسی بم نہ کہ بلکہ وہ سد دیدو عمل کو پر طریقہ صداد سے بین الافراد و تفرید افراد مکو تفرید مکو نیغ زہاں دے تو صداد قولا سدیدہ دارنگی وقاربو دیکھیے ماندارا طلب کے قربت اللہ پر طریقہ صداد سرا صداد چکے نا اللہ تب نزدیش قربت الہی حاصل شی بعض دامانہ کیچے سدیدو یا خو صداد وانتلل کوئے یا داو کے چزان خو نزدیک صداد تک یو سڑے پورا بننے غلار نشید لینو قریب دیو آئے بانے ددلل کوششو کی پاولا مانا غور دا بیاوی دا صداد سی کوئے اللہ تو تقرب کوئے نو آپ شروع خوشحال شہد دے پاجر بانے من اند اللہ کہ اللہ غور بدے عمل بانے ثواب بدر کئی دامو جمال لگا عملو کنو بدے من نرا کئی ذکر پسیدہ آوے
اوس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د صدات دا مونږ ته یو مثال پیش کړي چې واستعینوا بالغدوة والروحة وشیء من الدلجة. دا مثال لے لکه سړی سفر گئی بعض قمقل سری ټول ورځ سفر وکړي نو بیا د شپې د پاسېدو نه یا ټول شپه ورځ سفر وکړي نو چې د ورځ به وکړي نو بیا هېڅ کار نشي کولی. نو مسافر له سفر طریقه هم دا چې کوم پیاده به تلل او قافلې به وې چې هغوی سبایي یو وخت پورې مثلا تر غرمے پورے سفر کی دے تو غدوہ ہوئی بیا آرام کی ماسپخین منزو کی روٹے اخری بیا کل چی دے مازیگرے شروع شی دے تراوحوی نو بیا پا مازیگری کی سفر شروع کی نو بیا دمو کی ماہام سوتن کنا بیا وشیء من الدلجہ دشپی پیوتیا پتیار کی لگون تک سفر کی نو دا سے سڑے ستڑی کی نے مقصد تبخو آسان طریقہ اور رسی نو دارنگ عبادات کے موقع عبادات کی استعانت بالغدوہ کو منظور کے خدا دے چسار منزو کا نبی الضحا اشراقم چکول شو کا نبی روحو کے مابعد الزوال نگرا مسلسل منزو خود منس کی چھوٹی رکھا وشیء من الدلجہ یو حصہ دشپا کی چا ما خام منز دے ما سوتن منز دے دے ټول ته طریقه د صداد ہوئی. دا حدیث امام بخاری لکه دل تراوڑے نے نو دارنگی 820 کی آئی کی بم روڑی اور 950 کی بم روڑی اور یوزر سلور اویا کی امراوڑی. اگر شدائے الفاظ کے الگ الگ فرق ہی دینا مخ کے ذکر کرو چی الدین یسر دے اس دائب ہو مناسبت کی مسئلہ چی الصلاۃ من الایمان مناسبت دار چی اللہ تعالیٰ پس صلاۃ کی بدے امت باندھے آسان تیارا استے رہا دا مناسبت دار ہے. غسر لگا معلوم رہا حدیث معراج نچی مخکنو بنی اسرائیل بانے 50 منزونو اعظم امت کے منزون کم دی پینزری کر تا مثال دے دا دین یسر زمون دین کی یسر دے. بیا مقصد امام بخاری کو ظاہر دے کہ صلاۃ سرے راہم جز د ایمان دے. بدے کے سوال دار کہ گر صلاۃ کو بٹول کی او اہم رکن دے دل بکارو چی دا ابتدا نے چی شروع کو لیں اہم رکن بے ذکر کرے کن مکی یو سو بل سو سراغ غسیلہ وانزتا جوابدار دینا دے طریقے دے استدلال تکوری تو لرکان راجم کول خو دا بزیمان نہیں ہونے دا کولشی خودی دے کی طریقہ دے استدلال اغسدہ مانے اطلاق الایمان علی الصلاۃ دا طریقہ مخکنوں صرف بس پدیو آیات کی رہا پدیو جبانی دا نور نرس راوڑے کہ دا سزے چپائی کی اطلاق دا ایمان شعر پسفلات اگر چی مخ کی تیر سی پلان کے شعر دا ایمان نہ پلان کے لیکن دائے پبار کی دا سی و حدیث دتنو معلوم چی سوم تا ایمان ویلی جہاد تا ایمان ویلی اور حج تا ایمان ویلی نہ صرف صلاۃ کی دا سے حدیث دے چی صلاۃ نا من الایمان. دلیل بدا قول اللہ تعالی کہ وما کان اللہ لیضیع ایمانکم نہ دے اللہ چی برباد کس طرح ایمان نہ
دیدے کی ایمان نہ مراد سے تفسیر دار چ صلاۃ کو گردیدہ طریقہ اطلاق ہوئی کہ اللہ تعالیٰ کل ایمان اطلاق کرے پر صلاۃ باندھے تو خود دلیل شبانی چ صلاۃ ایمان کیا ہم رکن دے جز دے کر یہ دوی لگے اطلاق د کل پہ جز اہم باندھ بس ددی پارا بدا حدیث روڑی بیا اگر یعنی صلاۃ کم کی وجہ دارا ایمان اطلاق پر صلاۃ بانے والے کڑے خاص کر بدے مقام کے دا وجہ دار ایک اشارہ کی دیتے چ اللہ تعالیٰ نہ بربادی استا سمونس ولی نہ بربادی د وجہ د ایمان استا سونا خبر اصل کی دا تو دیدے کی دا ایمان اصل کے علت ہو تپار دا آدم زیان ذکر ایمان کڑے اگر کمرات صلاۃ تے بیا دیدے کی چین دل بیت پدی بانے اعتراض رس چرے کم وجہ ہوئی آخدری تقاضا کی چیدی بیت المقدس تک منزونہ کڑی اور بیا قبلہ منسوخ شوا اعتراض پیدا شی چی کم منزونہ منکڑی دا برباد شل ندل تودا سے پکارو چی صلاۃ تکم الی بیت المقدس عدد تخوین دل بیت ذکر چی مراد بیت اللہ کعبہ داغی جواب داری چی دی دیکھیں اگر چی اختلاف دیں کہ رسول اللہ علیہ وسلم پا مکہ کی چرت منز کا کم طرف تے منز کا پا مکہ کی یو خوددار چی بس کعبے تے منز کا ہوگا نا زڑا قبلہ وا نبی منسوخ شوا پا بیت المقدس بانی چکل مدینی تلڑ حالتے ہوتا ہو کا مقدر بیت المقدس دوبارہ بھی منسوخ شوا داد وکرتا نسخ رائے پدی منظر اشکال دویم قولدار چی نبی سلم آپ مکہ کی بس بیت المقدس دا قبلہ مکہ کی لیکن دا قول ہم صحیح نہ رہے لیکن عین بیت المقدس تا نبی سلم شرط مول نہیں کرے پا مکہ کی اکا کولے بیاہو مشرکین مکہ بر سراڑو دے ماننا کہ تو سخت مخالفی دے ابراہیم علیہ السلام نہ مخالفی گور کعبہ نہ مانی دریم قول بدے کی دار ہے اغداری سے رسول اللہ علیہ وسلم پا مکہ کی مونز کا نہ مکلف بری طریقہ کہ مونز دے کئی کعبے تا پا طرف دا بیت المقدس او بدا اس طریقہ مانی اگلاڑو کہ کعبے تب مخو بیت المقدس تب مخو تو سمانا آغا جمع بین الامرین شوا ناغا منز اصل کی شعر بیت المقدس تا دیتا آغا امام بخاری اشارہ کی صلاۃ تکم الی بیت المقدس عند البیت تو بیت اللہ پخوا کی تا بیت المقدس تا اسلام ارگر منز کرے او مرسرہ کا عروس چی مدینی ترالم خالص بیت المقدس تے مخ کرے دا منزونہ اللہ نے بربادی گورا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنگا ادرید اغدا طریقہ بانی چی بین رکن یمانی و بین الحجر اسود چی مثلا ناسی کعبہ دا دیدے کی چودری گی دیدے کی رکن یمانی دے کہ حجر اسود دے چدی دے کیوں دی کعبے تم مخرا ہے ادا سے بیت المقدس تم مخرا ہے اور یا حدیث پیش کی یا حدیث کی خبر اگر ذکر دا نسخ دے دا قبلے دا بیت المقدس پا کعبے سرا حدیث دا عمر میں خالد دا زہیرنا ادبو اساقنا ان البرہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم ادا حدیث بیا امام بخاری ڈیر ذکر کرے رسو خاص کر باب صلاۃ کی عمرہ جی وہ 50 صفحہ کی بیا تفسیر د سورہ بقرہ کی راوڑے شپک 100 سلویخ کے اور شپک 103 سلویخ کے بلی باب رسو باب یہ چ اخبار احاد معتبر دی اور سڑے خبر روڑی عادل سڑی ندا مانے
په دې مسله کې د ذکر کړی دا حدیث په 1000 یا کې سوئی ورازنانو چې نبی صلی الله علیه وسلم وہ اول چې کله راغی مدینه ته نو نزل علی اجداده او قال علی اخواله من الانصار نو دې نازل شي په خپل نیکونو باندې شک درایو دي چې اجداد ویلو کا اخوال ویلو ماماګانو باندې د انصار انا لاول خراغله قبا تاغه ته حذف کو د قبانه چې کله رسو بیا راته مدینه ته کوم ځای باندې نزول کوي اگر روایت کړی نبی صلی الله علیه وسلم زماده او خبره او چې کوم ځای کینه هغه واقعي کې نستا ابو ایوب انصاری رضوان هو کورمه کتا دا انصار دي چې د نبی صلی الله علیه وسلم نیکونه دي د طرف د مور نه اجداد دما یا باز خلکو تماماګان وي مخکې تیر شو چې اصل د عبدالمطلب مور چې را هغه د دین واده واخه دا نه چې د نبی صلی الله علیه وسلم مور د دې نه اگر چې باز دا لیکلي چې نه خیر دا خو سره خبر یو جز شو بل وانه صلی قبل بیت المقدس 16 شهرا او 17 شهرا دارنګ نبی صلی الله علیه وسلم مونږ کړه په مدینه کې کله چې مدینه کې نزول وکړو نو مونږ کو مدینه ته دا مونږ کو په مدینه کې طرف د بیت المقدس ته دیګور صحیح لفظ مقدس ته هم مقدس مصدر میمی ده بمعنی القدس عرب خلق او بلکې دا بی بی سی عالم کله چې خبرونه وي ګا ای مقدس وای مقدس چی ګا نه بیا اضافت وی د موصوف صفت البیت المقدس اچھا بیت المقدس شي معنی بیت القدس کور د پاکوای شپارس میشتی یا اولس میشتی داو چې دا شک دراوی علا تردید طریقې سره ولې وای د دې اصل وجه دار په حساب کتاب کې فرق راځي تاریخ دار چې نبی صلی الله علیه وسلم پر ربیع الاول کې مدینه ترا ورسید لسمو یا دولسمو هغه وخت نه بیت المقدس ته مخکاو کړه نو بیا بل کال راغی بل کال د رجب په میش کې نبی سلام هغه ته حکم راځي چې قبله منسوخ شي یو ربیع الاول بل ربیع الاول پورې دا خو دولس میاشتې شوې بیا سره ربیع الثانی جمادی الاولی جمادی الثانیه دارنګ رجب هغه نیمګړی میاشت او دلته د رجب نیمګړی شو لیکن دا 14 میاشتې شو اسوق لګي دا رسنه کسر شه دا ټول شماري لکه رجب دای په ابتدایي سکه نن ټول رجب شمارل یا بعضی ربیع الاول ټول شمارل نو ولس میاشتې ځکه بلکې بعض په 43 ویلي هم بنا لري چاوله نیمګړی میاشت پوره شمارل رسنه نیمګړی میاشت هغه هم پوره شمارل نه اتل ځکه شوی نو وکانه یعجبه نبی سلام دا وخت خو خاموس کا لیکن خوشاله او نبی سلام لره دې خبره چې د قبله دی طرف ته بیت الله تشی او ذکر رسو کی دا تفسیر کے براشی کہ اللہ ذکر بیا اور فرسی و فرمائل کہ قد نرا تقلب وجهك في السماء دا حدیث بیان تراوڑ ہے تا آسمان طرف ته مخرا ګرځاو پر انتظار چې کله به وحی راځي چې زو بیت الله ته محکوم قد نرا تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها تو خام خامنګ تا ګرځو قبله ته چې دی خو خایګا نبی سلام خو سو يعجبو خو غدا چې بیت الله زما قبله څنګه د تفسیر کې مې علی سبیل تعجب چې زموږ مشران استادان خدای استاد الاستاد چل کرے کہ قد نرا تقلب وجهك في السماء ولنولينك قبلة ترضاها کی توجیہ کرے چې نبی سلام خو خول چې زما بیت المقدس قبله او دا خو هم چې کعبه زما قبله
دا قول ماته دې حدیث صریح نه خلاف کوي چې دا څنګه کوم نه معلوم شو او پای کې بیا توجیحات کوي چې ګوره تقلب ویلین تقلب خو تکلف توي نبی صلی الله علیه وسلم رضا پہ نو خو لیکن په سبیل تکلف ادا کار کا موږ تقلب سورہ شعراء کې راغله پای کې ما تکلف ونی شته تقلب کا فی الساجدین کله یل ترضا هذا ترضا د مستقبل لپاره چر په دا وخت کې خوخ نو خو خوخ بدی شي موږ ترضا فعل مضارع او حال استقبال دوه لپاره نو د سری حدیث نه خلاف کول او بیا تاییدونه کول والله اعلم اس باعث بدی وان وانه صلى اول صلاه دې کې بس تقدیر دی لکه دا غوښه چې حکم راغی د دې خبرې چې ستا قبله به کعبه ای شپارس مېشت یا ولس مېشت پس دار راغی نو دا څنګه راغی نو نبی سلام اول منځ وکړه چې کوم کړه د مازیګر منځ او دا غسر سمرګرو منځ وکړه اول چاته وکړه معنی ال الکعبه دا مراد ده بل روایت کې راځي اور دا سره قوم منځ کو ورته کې اگر کدو قولي یو قول دار کہ نبی سلام داموس کو اصل کے مشرق قبلتین کی اور پائے کہ دن پہ وہ حرالا نسموزے بیت المقدس تو کو نسموزے یا کعبے تو کو اتا صلاۃ الاسر لیکن آج صحیح نے صحیح قول دار ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پخین نرستو اغلد آوہ راغلا کہ فلن فول وجهك شطر المسجد الحرام تو بس مازیگر منزی چکاؤ نو ٹول مازیگر منزی پا مسجد نبوی کے دا کعبے طرف تاو کو مسجد قبلتین تجی مسجد قبلتین یا خودے وجنا لکہ روس راضی چدی دن بیا تن خبر اوڑالتا آغاز جامع مدینہ چیز آئے پخوا کرے مسجد قبلتین شدے التکلڑ خلق مازیگر مانزت ولاړو او بیت المقدس ته مخ کړو ناسړی ول خبر ورکړي چې مړه ما منځ کو چې نبی صلی الله علیه وسلم مازیگر منځ خو بیت الله ته کړی ناغي په مانځ کې دن او ګرځیدل نو صلات القبلتین دا صحابه بنی سلمہ والا نبی صلی الله علیه وسلم نو زکوې فخرج رجل من سلمہ لاړ یو سره دا شان چې نبی صلی الله علیه وسلم سره تمنځ کو عباد بن نهیک ورتیر شپ یو جماعت والا او اغي پر رکوع کیو دا جماعت والا سری مسجد بنی سلمہ چاہے تو مسجد القبلتین میں دورتے وہ مخلقو زب اللہ شہادت کو چما منذ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرت طرف دا مکی تا سم خلق بس زدہ خبر ہے مانا لگا مانز کی گول تن خبر ہے مانا دین امام بخاری بس استدلال کی کہ شریعت کی خبر واحد معتبر دے کچھ واحد سم د ایماندار واحد ہی کیا سم عادلی نگر قبلہ کی معتبر سے خبر واحد اور خلق خودی سر بیا قیودات لگئی لگا احناف ہوئی خبر واحد خود ظنی لیکن آئے سر کل قرینے راشی ہوئی دل تدا قرینہ ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وقت دری خبریں کی دی چیر قبلہ با بدلی گی و بدلی گی با تا چاوی لی خبر دا خبر شور ہو گیا نہ کچھ خبر واحد عادلی دا قول با معتبر ہے حدت با تقلید نہ ہوا الزامات تقلید کو خلق بازی تقلید والا اسی نے انکار کی منہ تقلید نہ کروں دیوتن خبر نہ مان نہ دا ہم تو شریعت ویلی کہ خبر واحد معتبر دے دا شریعت دا وجہ نہ چرا خبر دا واحد حجت گرزو لے گا کہ چاہ پر حجت پر اتنے لوگ دے تو تقلید نہ ہوئی گا نہ دا اس بات دا تقلید پار باز خلق پیش کی غلط ہوئی اخو حجت پر سے لڑ کرنا شریعت کی خبر واحد معتبر ہو دی بمانز کے اگرزے دل فدارو کما ہم قبل البیت اگرزے دل دی د بیت اللہ مقدسنا بیت اللہ طرف تل لک سنگ چو مانا منز نہیں پریخے خان وہ خیال خلق ہو خدا مطلب نہیں چھ بالکل سنگ چو نو بیانی ہی آغا سی نا
دی چې کله مونږ کوو نو بیت المقدس خو دی خوا د مدینې نه چې دی خوا امام هلته ولاړو صفونه ورپسې داسې ولاړو اوس چې دی خوا مخکې نه امام برازي داسې ځای به ودرېږي او ټیک د صفونو والا په خپل ځای باندې راوګرځي او که زنانې نه هغه بیا وروستو کېږي مخکې کېږي او په دې سره مونځ فاسدېږي نه بعض خداوی چې هغه وخت کې دا حکم لا نه ورالی چې په عمل کثیر باندې مونځ ماتېږي دا خو عمل کثیر دی دویم دا چې نه وروسته به راشي چې عمل کثیر د اصلاح د صلات دپاره یې پای مونځ نه ماتېږي دا خو دې د مانځه اصلاح کړي که نه که امام دې ځنه هلته لړ شي شي که نه هغه مونځ دی مونځ نه فاسدېږي وکانت اليهود قد عجبهم اذ كان يصلي قبل بیت المقدس وعلى الكتاب یہودیان چې خواوشا کې اوسېدل خوشحالو لای لره چې کله نبی سلام بیت المقدس طرف ته مونځ کاو دی دې مړ زموږ مرګره دی او مې شته شي بخا ځکه زموږ قبله ته مخ کوي نو دارنګ نور اهل کتاب د یهودونو علاوه سي معنی نصارا پدې باندې دا سوال چې نصارا ای خدان له بیت المقدس قبله نه مانی هغه دبل بیت الشرق او تیای به ځان قبله کړي خو لیکن بری خلکو کې د یو بل هغه تقلید څخه کنه دغه نصارا چې کوم مقلدو د يهودانو مولیان نای په دې وجه خوشاله جرزم مشران خوشاله لیکن نار کلی چې نبی صلی الله علیه وسلم خپل مخ بیت الله ته ګرځاو نو دی يهودانو دی اهل کتاب انکار وکړو قالوا شور شغب جوړ شو سيقول الصفاء من الناس قرآن وی دې کو صاحب خبره بکی وبل سنصر علی الزهير وی کہ حدثنا ابو اسحاق عن البراء في حديثه هذا بدی حدیث کے دا ہم نقل شتا خدان نقل امام بخاری دا عمرو بن خالد نے کړه دا زهير نے کړه تاریخ راوړ یو حذف کړه سو انه مات على القبلة قبل ان تحول رجالا وقتلوا مړشیو په وخت د قبله د بیت المقدس کې علامه په دې وخت کې مخکې د تحول د تبدیلی نه سړي مړشیو او سو وجلی شو معنی وو مسلمانان هغه بیت المقدس ته منځونه کړو نو موږ نه پېژنو چې د دې په باره کې بسوای بلکہ یہود اعتراض کا ایواز یغینا بلکہ یہود خدا میں اعتراض کو چرا تاسو دومره زمانہ منځونه او کړه برباد شول کا اور بیا مورخین دې باب کې لیکلي چې په دغه ورځو کې چې کله بیت المقدس قبله او مدینه کې نو په صحابه کرامو کې 10 کسان مړ دي او خودمره شراب کې شان وی چې چا قتل کړی او کنه وقتلوا چې به حدیث کرا غلې نو والله علم چې هر قتل کړي شي کم دي او چونکی او شی مونږ ته نه معلوم واقع نه ناو دلال پرې نه کې چې موږ ځای انکار وکړو کې دې شي سبب کې قتل شي سبب کې خپل مرګ مړی نو دای په باره کې موږ سبب وایو نو الله قرآن راولې چې ما کان الله لیضيع ایمانکم د ایمان خبر نه د صلات خبر اوګه هغه تفسیر چې صلات